ګرانو کتونکو لب خان شیرپو یم دا مهال زه د ټاټونو په پل باندې موجود یم چېرته چې اوس آفتاب احمد خان شیرپو له یوه لویه جلسه را جوړه شوې وه او د دغه پل باقاعده افتتاح هم وشوله کله چې سکندر شیرپو د اریګیشن منسټر و هغه ټیم کې د دې پل چې کوم دی بنیاد ایښودی شوی او د هغې نه پس چې کوم دی نو بیا دغه کار د ځنډ ښکار و چونکې دلته کې بنیتي ده چې یوه پارټي کار کوي نو بله پارټي یې نه پرېږدي او همدغه د تیر حکومت د 10 کالو چې کوم دی کارکردګي وه چې هغه پل جوړ نه شو خو څنګ کې مې موجود دی یحیی جان مومن چې د پی کې 63 دپاره باقاعده د هغې اناونسمنټ وشو د صوبایي اسمبلی او ورسره چې کوم دی حاجي وحدت خان باندې خو خبر ونه کړم د قومي وطن پارټۍ لپاره یوه خیره ده د دغه یونین کونسل مشر یې ورته خو حواله ده او نن دغه جلسه هم د دوی په قیادت کې وه دغه ټوله خواري چې کومه ده د حاجي وحدت خان وه نو یو کامیابه جلسه یې وکړله یحیی جان مومن صاحب څه به وایې په دې د ټول ناول خو ظالم خان به ستاسو شکریا ادا کوم نن چې منګه د تنګي د عوامو د جوش خروش ولیده نو د دې نه دا ثابتېږي چې یاره د راتلونکي وخت چې کوم دی دا د قومي وطن پارټۍ دی ځکه چې داسې په ګڼ تعداد کې د تنګي عوام دا راووتل د مشر استقبال وکړو او څنګه چې تا د منصوبې خبره وکړله نو زه د دې بالکل دا شاهد یو ګواه یم چې د دې دا آغاز څنګه شروع شو او دا خیال او دا آیډیا څنګه راغلی وه نو دا چې زمونږ صوبایي چیرمین سکندر ایت خان شیرپو چې کله د ایریګیشن منسټر دا مونډه هیډ ورکس کې هلته افتتاح و د هغې نه موږ راتلو چې دې پل خواته راورسېدو دې ځای کې ډېر زیات تره شو او تقریبا موږ 10-15 منټ ولاړو نو مشر د ګاډي نه راکوشو سکرټري ایریګیشن هم هلته موجود و هغې هم راکوز کړو په هغه ټیم کې ورته ویل چې دې د اسټیمیټ تیار کړه او دا پل لا خو ډېر زیات نقصان دی نو ځکه دې طرف ته وګورم ځینې خلک کې مینهګان لګیا دي خلکو ته وایي وایي تاله ما پرشبندي کړې ده نو 100 فوټ پرشبندي کړي 200 فوټ پرشبندي کړي زموږ ملي مشر بغیر څه د مطالبې چې د دې عوامو د ټولو عوامو لکه دا د شبقدر پورې ټریفک په دې ځي په دې سکول ته به واړه راتله هغه به لیټ کېدل په دې به هسپتال ته خلک راتله هغه به لیټ کېدل او په دې کروڑونو روپو دا منصوبه چې ده دا هغه په دغه په خپل هغه باندې واخیستل او هغې سر ته ورسوله موږ د قومي وطن پارټۍ د ملي مشر شکریا ادا کوو او د ټولو عوامو شکریا ادا کوو دوی چې نن دلته ډېر جوش و خروش سره راغلي وو انشاءالله راتلونکی وخت چې کوم دی دا د قومي وطن پارټۍ او زموږ د خپل مشرانو نه همدغه توقع ده چې هغه بغیر څه دغه د دې علاقې چې کوم د ترقۍ سوچ لري د دې علاقې د روزګار سوچ لري د دې علاقې د پرمختګ سوچ لري دلته که تاسو وګورئ چې څونه منصوبې دي دا زموږ ملي مشر کړي دلته که څونه خلکو ته روزګار میلاو شوی دا ملي مشر ورکړی دلته که څوک باعزته ژوند تیری دا ملي مشر ورکړی دی او زه نن تاسو ته دا میم دلته که د غریب سړي ژوند چې کوم دی هغې کې څه بدلون راغلی دی نو دا د حیات محمد خان شیرپو دا د هغه سوچ و چې یاره غریب سړی هغه به هم ژوند ښه کېږي د هغه هم پکار ده چې یاره غونډ چې څونه وسایل دي دا په هغه باندې خرچ شي چې د هغه ترقي وکړي نن راتلونکی الیکشن کې هم زمونږ د دې عوامو نه دغه خواست دی چې دا راتلونکی الیکشن دا په 8 فروری دی دا په هغه ورځ دی شخصیت هغه د دې علاقې د عوامو دپاره هغه د خپلې وینې قرباني وکړه دا د هغه د شهادت د ورځ په ورځ باندې د الیکشن او انشاءالله هغه به دغه کوو زه په دې موقع باندې عوامو ته هم دا خواست کوم خصوصا زه چې زمونږ د شمالي اشنغر تعلقه چې کومه وه دا مخکې پیپسوله به وه د مشر خان صوبایي حلقه به وه دا ډېره زیاته نسبین حلقه وه بیا داسې حالات جوړ شول چې یاره په دې کې تبدیلۍ راغلې یو پیره تی پی کې 20 جوړه شوله بیا تی پی کې 57 جوړ شو اوس پی کې 63 شو نو د هغې ډېرې زیات یو هم یونین کونسل ډکې مندنۍ وریچن په دې کې شامل شو بیا د دې ځای د عوامو دا مطالبه وه د غونډو پاټونه وه چې یاره موږ له یو نمایندګي راکوئ خو افسوس خبره ده یوې پارټۍ م هغه طرف ته نمایندګي ورنه کړله بغیر ملي مشر چې کوم دی هغه دې حلقې ته دې ته نمایندګي ورکړله زه د دغې عوامو ته دا وایم چې ستاسو دیرینه مطالبه چې کوم وه تاسو یو نمایندګي غوښتله هغه تاسو له ستاسو په دغه کې درکړه ستاسو د طبقې کس یې تاسو له درکړه نو زه ورته دا وایم چې د سیاست درس نه بالاتر د پاټو نه بالاتر دا الیکشن دا د پی کې 63 الیکشن دا به د کلیوالۍ په نوم باندې دا به د ورورولۍ په نوم باندې دا به د قومولۍ په نوم باندې دا به لړاوو د خیره سه او دا به موږ ثابتو چې یاره دا علاقې دا خلک چې کوم دی دې کې یو اتفاق دی دې کې یو سیاسي شعور دی او دا داسې خلک غواړي چې کوم دغه علاقه کې نور خلک چې په کومه طریقې سره سیاست کوي هغه سیاست هغه دا خلک به انشاءالله په 8 فروری باندې ریجیکټ کوي
او دلته به یو داسې نماینده منتخب کړي چې هغه د دې علاقې بچي، هغه ته د علاقې د مسایلو پته، هغه ته د علاقې د مسایلو د حل هغه په هغې باندې پوهېږي. نو انشاءالله دا زما د عوامو نه دا توقع ده، د نوجوانانو نه مې دا توقع ده چې بس دی اوس ته راپاسئ، اوس ته د خپل الیکشن د خپل ټیکټ چې کوم دی دا زه د علاقې د نوجوانانو په نوم باندې کوم، دا ستاسو ټیکټ دی، دا ما تاسو له راوړی دی. انشاءالله دا د زما توقع ده چې دا نوجوانان دا د سیاسي سوچ نه بالاتر دا د دې علاقې دپاره دا به د خپله دا کومه پګړۍ چې له ما راوړې ده انشاءالله په 8 تاریخ به دا په خپله په سر کوي. علف خان وروڼه څنګه چې یحیی صاحب خبرې وکړې همدغه چې کومه نن غټه جلسه شوه، کوم غټ دا غټ پروجیکټ تنګي ته راغی، هغې مشرانو افتتاح وکړه. په دې باندې زه د خپلو مشرانو شکریه ادا کوم او هغوی نه دا تمه لرم چې انشاءالله مستقبل کې هم د تنګي لپاره دغه شانتې غټې پروجیکټې وروړي او په دې خاصه توګه باندې د تنګي یونین کونسل ته هغوی ته مبارکي ورکوم چې دونه غټه جلسه وشوه په دونه لږ ټایم کې موږ ته دا ټارګېټ راکړی شو. هغه الحمدلله موږ اچیو کړو، د خپل توقع نه یو زیات خلک وروتل. په دې باندې ټول تاثیر تنګي خاص کر تنګي عوامو ته مبارکي ورکوم. ډیره زیاته مننه ګرانو کتونکو. د سیاست نه بالاتر د خپلو مفادو نه بالاتر خو چېرې اجتماعي سوچ کې نو دغه سیمې دپاره آفتاب احمد خان شیرپو چې کوم دی یوه خیره ده، یوه سونه ده او په ترقیاتي کارونو کې ورته بابای روزګار ویلې کېږي. نو نن دا یو ډېره لویه دیرینه مسله وه چې دلته کې به راشو د دغه پول افتتاح وشوله. نو په دې موږ خو مننه کوو او دغه یحیی جان مومند ته چې کوم دی د PK 63 ټیکټ خو ورکړی شو او حاجي عبادت خان چې کوم دی نن یوه کامیابه جلسه مو کړه. دغه ټول صورتحال هم تاسو ته شریک کړل.